سلام د آغاز روز خبرونه ته خراغلاست قطر ته د افغانستان د مرکشي پلاوی سفر ځنډیدلی دی که څه هم ټاکل شوی وای چې پلاوی د چهارشنبې په ورځ دوهې ته تللی وي خو د پلاوی ځینې غړي وایي چې د سفر نیټه یې لا معلومه نه ده. هغه د ولسمشر یو جګپړی سلاحکار بیا وایي چې د مخامخ خبرې اتلې د طالبانو د نه تیاري له کبله د ځنډ سره مخامخ شوي دي. پر همدغو مسایلو باندې بحث لرو. اجمل پاچا سیاسي تحلیلګر د سکایپ له لارې راسره دی. بحث ته به له ده سره ادام ورکړو. پاچا صاحب سلام، وخت مو په خیر. مننه. وعلیکم خراب دی. پاچا صاحب څه فکر کوئ چې د پلاوی سفر ولې ځنډیدلی دی؟ ویل کېدل چې د پنجشنبې په ورځ چې پرون و سفر باید وکړي او د یکشنبې په ورځ ویل شوي چې مخامخ خبرې به پیل کېږي، خو د نامعلوم دلیل له امله ځنډیدلی دی. تاسې څه فکر کوئ چې مننه. دلیل نامعلوم نه ده، دلیل ښکاره ده. ښکاره دلیل دا ده چې د افغانستان چې کوم پلاوی د دې پاکستان لپاره د ولسمشر لخوا لیږل شوی ده پاکستان ته، او هلته د پاکستان سره په دې ځینو موضوعاتو باندې بحث شوی ده. بس مهمه برخه یې دا ده چې پاکستان څه غواړي او څه رقم سوله باید افغانانو سره وشي، او د طالبانو د افغانانو ترمنځ دغه تفاهم په کومو معیارو او په کومو مادو باندې وسی. نو دغه پلاوی چې تر هغې د پاکستان سره خپلې خبرې خلاصې نه کړي او د پاکستان سره تفاهم ته ونه رسیږي، دا پلاوی تر هغې به دا خبرې ځنډیږي. او ورسره په ضمن کې دلته د طالبانو درې نور شرطونه چې د افغانستان دولت ته یا د افغان دولت ته ورکړل شوي دي، هغه کې د سرپرست دولت غوښتنه ده، او د اوربند تفاهم پکې لا نه ده معلوم شوی چې اوربند تفاهم به کېږي او که نه، دا خبره پکې جوته نه ده او نظامي نوعیت ده. نو دغه ځینې خبرې ښاغلی پاچا، دا هغه مسایل دي چې کله مخامخ میز ته سره کښېني بیا کېدلی شي چې مثلا د موقت حکومت خبره رامنځته کړي یا د اوربند مسله او دې ته ورته نور شرطونه چې دوی لري، دغه شرطونه کله چې مخامخ یو بل سره د مذاکراتو په میز باندې کښېني ډېر ښه وړاندې کېدلی شي، په تفصیل او تحلیل هم پرې باندې کېدلی شي. خو اوس د نامعلوم دلیل له امله طالبان حکومت باندې پړه اچوي چې ګواکې تا حکومت زموږ بندیان نه خوشې کوي او زموږ د بندیان خوش کېدل د خطر سره مخامخ دي، ګواکې داعش برید پرې باندې کوي. دی خوا بیا طالبان پړه پر حکومت پړه پر طالبانو باندې اچوي چې دوی تیار نه دي. څه فکر کوي چې ګواکې څه روان دي؟ ولې دغه مسایل ډېر مبهم مخې ته روان دي؟ نه دا خبرې که اوس طالبان وایي او که بل هر پلاوی وایي، دا خبرې چې کوي ولې د موږ بندیان نه خوشې کېږي؟ که بندیان خوشې کېدلو خبره به نو د دې لپاره مشورتي جرګه نه راغوښتل کېدله، دومره تنظیمات نه نیول کېدل او حتی دومره مصارف نه کېدل. په دې خبره کې کومه ستونزه نشته چې افغان پلاوی به طالب بندیان خوشې نه کړي. خو دې سره پرون داسې ګنګوسې او داسې خبرې ترسره شوي دي چې زبیول مجاهد په څنګه و د خوشی سي د کاتي منګه خپل اوس په راس کې نه یو او نسو کولای چې دغه د خپل نظامیانو چې کله خوشی کیږي دغه دغه حفاظت وکړو او دوی ساتنه وکړو. او ورسره په دې کې بل خبره دا راغلی ده چې ځینې بندیان دي، کله چې بندیان دي چې هغه د نړیوال څیرې دي او نړیوال بندیان دي، هغه داسې بندیان دي چې په هغه کې په هغوی باندې نړۍ خبره ده او د نړۍ په ورسره شریکه ده. په دغه کې دوی داسې جرمونه کړي دي چې هغه د انټرنیشنل سطحه باندې دنیا په سطحه باندې دوی هغه دا جرمونه ترسره کړي دي. او په دې کې ځینې داسې بندیان هم ورسره دي چې هغوی خپله په افغانستان کې د بغیر له هغه کوم سیاسي بندیان چې دي، سیاسي بندیانو له لورې نه بغیر نور داسې جرمونه کړي دي چې په هغه کې د مخدره موادو توکي دي او نور داسې په دې قاچاقو کې نیول شوي دي، خو هغه هم د طالبانو په لیست کې دي. بیا هم حکومت اوس دغه پرېکړه کړې چې دا بندیان خوشې کړي. خو یوه مسله دا ده ښاغلی پاچا، که چیرې دا نړیوال بندیان وو یا په نړیوالو مسایلو کې راښکېل وو یا هم لوی مجرمین وو، نیوکې دا دي چې ګواکې بیا ولې نړیوالې محکمې ته مراجعه ونه شوه؟ هغوی هم نیوکې لري چې دغه مسایل لا نه دي حل شوي، باید نړیوالې محکمې ته مراجعه شوې وای، نه لوی مشورتي جرګې ته. دا ښه خبره وه. اول دغه د افغان دا کوم طالبانو بندیان چې خوشې کېدل، باید دغه بندیان هم بین الملل ته سپارل شوي وای، ځکه د دې نه مخکې هم دغسې ځینې تفاهمات شوي دي، خو
پاغوی باندې عمل نه ده شوی. دغه بندیان هم که چېرته خوشې کېدل اول باید بین الملل ته سپارل شوي و. د بین الملل له لارې هغه وخت که چېرته د افغان دولت او د طالبانو دواړو لوري تر منځ تفاهم سرته رسېدلی وی، بعد له هغې د دغه بندیان خوشې کړی شوي وی او خپله پرېږده چې نړیوالې ټولنې دا خوشې کړي وی. دا که اوس افغان دولت دا بندیان خوشې کړل، خو بېرته دوی چې کومې خبرې کوي او تضمین غواړي چې مونږ د دوی نه تضمین اخیستی را، هغه تضمین اوایي تضمین ده او نه په دغه تضمین کې داسې کومه مهمه نقطه شته ده چې ووایي چې بېرته دې دغه خوشې کړی شوي بندیان دي مورچلو ته نه یې لاړ او سنګرونو ته دې نه یې لاړ، مورچلو ته هم لاړ دي، سنګرونو ته هم لاړ دي. او هماغسې لکه د تېرې ورځ په څېر باندې وګوره چې افغان پوځیان نیول شوي دي او په ډېر بېرحمانه طور باندې وژل شوي دي. دغسې نور زیات مسایل دي، ځکه که چېرته دغه بندیان په د بین الملل لخوا خوشې شوي وی او دې کې نړیوالې شورا لاس لرلې، نو یو خو به دغه خبرې ډېر په سوله ییز امیز طور سره مخکې لاړې وي. بله خبر به دا پکې وله چې دلته به د دواړو په منځ کې هغه شکونه نه وه، دغه شکونه به له منځه لاړ وه. دلته اوس بندیان خوشې کېږي، جنګ هماغسې شدت لري، جنګ هماغسې روان ده. او حتی په دې خبرو کې دا معلومه نه ده که دا پلاوی سره مخامخ کېمني و د یو میز باندې کېني سره، دا خبره جوته نه ده چې طالبان دې اوربند وکړي. ځکه یعنی څه فکر کوي چې اوس کومه خوا پلمه لټوي او یا هم کومه خوا غواړي چې یا د دې امکان یا زمینه برابروي چې په پلاوي کې تغییر راولي؟ ځکه چې ډېرې ګنګوسې داسې هم شتون لري چې پلاوي کې یو شمېر ستونزې موجودې دي. دلته خبره بله ده، د پلاوي مشکل به دومره نه وي، پلاوي کې به دومره ستونزه نه وي. دلته که مونږ مخالف لوري ته وګورو، لکه په طالبانو ته چې وګورو، په طالبانو کې ستونزه شته ده. ستونزه په دې کې څه ده چې تېره ورځ هم دغه ځینې خبرې ولې چې هغه د پاکستان دولت له خوا نه خپرې شوي دي، او هغوی وایي چې مونږ غواړو چې د افغان دولت او د طالبانو ترمنځ دغه زمینه برابره کړو. آیا دغه زمینه که چېرته د طالبانو د پاکستان له خوا نه برابرېږي، نو بیا دا د ټولو نه ښه ده چې عمر دا وضعیه یو ښه بېلګه ده او یو ښه اقدام ده چې دولت د طالبانو نه مخکې د پاکستان حکومت سره خبرې حل کړي او د هغوی سره مخکې لاړ شي. طالبانو دلته په بل ځای کې هم ځان ښکېل کړی ده چې په اختر کې د عباسطانګزي له خوا نه نورو نړیوالو بیا دغه کوم چې موږ سره په همکاری کې دي، افغانستان سره په همکاری همکار دولتونو کې دي، په دې کې چې هند شامل ده، هند ته په ښکاره ډول باندې اختارونه ورکوي چې که چېرته اوس موږ به د هند په خلاف باندې جهاد وکړو، آیا اول د افغانستان مسله مهمه ده که د هند مسله مهمه ده؟ دلته خپله دغه ځینې داسې خبرې دي چې دی خپله غواړي چې نړیواله ټولنه په دې کې مداخله وکړي او دغه دې کومې خبرې چې روانې دي، د سولې خبرې، دغه خبرې سره بېرته وځنډېږي او یا خدای مکړه که لغوه شي. خو لغوه کېدو امکان یې په یو هغه صورت کې کېږي چې لکه څرنګه چې دوی موقته اداره غوښتې ده یا سرپرست حکومت یې غوښتې ده، نو دغه ځینې فکر کوي. ښاغلی پاچا، چې اوس هم همدغه د نړیوالو مداخله ده چې د دغه پلاوي سفر ځنډېدلی، ځکه چې تېره ورځ اسټرالیا ویلي وو، غبرګون یې ښودلی وو چې کوم بندیان چې دوی عساکر وژلي دي هغه باید خوشې نه شي، یا هم د عفو بهرني نړیوال سازمان یو شمېر غبرګونونه یا اندېښنې ښودلي وي، دغه غبرګونونو به څومره تاثیرات پرېښودلي وي چې اوس ګواکې د دوی د بندیانو په خوشې کېدو باندې غواړي له سره غبر وکړي؟ او یا دا چې ځنډ پکې پېښ شوی دی، تر اوسه طالبان وایي چې د دوی 400 بندیان خوشې شوي نه دي او دغه لړۍ لا پیل شوې نه ده؟ بلکل، دا خو معلومه خبر ده. خو یو خبرې ته بل ته به مونږ تاسو اشاره وکړم، دا جنگ ده او جنگ کې دا مو خبرې کېږي چې یو لخوا بل لخوا به وژنه هم کېږي. جنگ کې دا خبرې راځي که دلته د استرالیا پوځونه راغلي وو او که هر پوځ راغلی ده، نو دلته خو طالب خو معلوم دوی ته معلوم ده چې طالب د دوی په خلاف باندې راوچت شوی ده، د دوی په خلاف باندې جنګېږي. نو دا خو نسي کولی چې طالب اوس جنګ کوي او په جنګ کې دی دا جوته کې چې ولا دا د استرالیا پوځي ده او دا د بل ملک پوځي ده او دوی سره زه جنګ ونه کړم او دوی دې ونه وژل شي، دا خو جنګ ده. په جنګ کې خو وژنه کېږي. په که چېرته د دوی د سولې دپاره راغلي وي، غوښتلی چې په افغانستان کې سوله وکړي، نو ولې بیا دغه 18 کاله یا 20 کاله چې
منګه دغه دولت جوړ شوی دا پس له طالبان نه ولې دوی دا ته استرالیا دا ونه غوښتل ولې دوی نور ممالکو دا ونه غوښتل چې طالبانو سره نږدې نه کښېني او دا خبرې پیل کړي که اوس دا خبرې استرالیا کوي که بل ملک کوي که هر یو کوي دلته هر چا خپله خواري کړې دا خپل څه څه کړي دي هغه ټولو ته معلومه ده استرالیا هم راغلې وه دلته د جنګ لپاره راغلې وه د سولې دپاره نه وه راغلې که دا د افغانستان لپاره د سولې دپاره راغلې وه دلته د افغانستان سره د یا د په افغانستان کښې د سوله راولي او یا د طالبانو سره جوړجاړی وکړي دوی خو که غوښتل نو په هغه وخت کښې کولی شوی چې طالبانو سره جوړجاړی وکړي ځکه په هغه وخت کښې چې کله نوی عبوري حکومت راغی طالب له منځه لاړو او هغه ډېر یو ښه وخت ښه اساس وخت دوی ته ښه معلومه وه چې بېرته به طالب راځي او طالب به تقویه کېږي هغه نه غواړي چې داسې په اسانه دغه د افغانستان نظام پرېږدي افغانستان پرېږدي ځکه دلته طالب کور باندې شوی ده طالب د طالب حکومت دلته ړنګ شوی ده نو حتماً یعنی تاسو وایئ چې دغه مذاکرات ډېر پیچلي دي ځکه یوه لسیزه له یو بل سره جنګېدلي دي او دغه مسایل به ډېر په اسانۍ سره نه هوارېږي یعنې د دې امکان شته دی چې ګواکې لغوه شي او که نه دا به پړاو په پړاو له ځان سره مخ کېږي او دغه مرحله به نور هم اوږدېږي نه انشاءالله دې ته موږ خوشبینه یو او مطمئنه یو چې دا خبرې به انشاءالله سرته رسېږي دا سوله به راځي خو د سولې مهم میکانیزم دغه ده چې دلته باید دولت قرباني ورکړي یعنې څه ډول قرباني ورکولی شي او یا هم څه ډول قرباني ورکړي او آیا دې قربانۍ ته به حاضر شي ځکه دغه د پلاوي ځنډېدل څومره تاثیرات په دغه خپلمنځیو خبرو باندې درلودلی شي چې په یو ډول یوه نولس کلو جګړې وروسته اوس یو ښه تحول رامنځته شوی دی چې مخامخ خبرو ته زمینه برابره ده مهمه خبره دلته دا ده چې دغه پلاوی چې ځنډېدلی ده دا د افغان دولت له خوا نه ده ځنډېدلی او نه د افغان دولت له خوا نه په دې کښې کومه ستونزه ده افغان دولت ځکه د دې سره چې کله مشورتي جرګه کېدله په هغې کښې دا ټولې خبرې خلاص شولې او پلاوی هم معلوم شي چې څوک باید په دې کښې ونډه ولري دلته پلاوی چې ځنډېږي د دریم جهت نه له خوا ځنډېږي چې دا دریم لوری معلوم ده چې دریم لوری څوک ده او هغه چې دغه د خبرو مذاکره خبرې روانې کړي دي دغه مذاکرات یې روان کړي دي د دغې سره دلته د طالبانو لوری معلوم نه ده معلوم په دې نه ده چې طالبان اوس د سولې دپاره میکانیزم نه لري او هغه تفاهم چې مخکې لاسلیک شوی ده هغه تفاهم چې د دوی ورځ په ورځ تغیرات راځي بدلون راځي اوس دلته د مشورتي جرګه وسوله دلته درې سوه او دېرش میلیونه افغانۍ افغان دولت مصرف کړلې دا د دې د ملت پیسې ولې دا د دې خاورې به پیسې ولې دا دې پیسو باندې حتی کېدلی شوی چې دغه پیسې کونډې یتیمانو ته ورکړل شوې ولې دلته د افغانستان دپاره یو د افغان ولس لپاره یو بل څه شوي وی خو نه دولت دا وغوښتل جامع جهاني دا وغوښتل نړیوالې ټولنې وغوښتل چې د دې ټولو نه مهمه د طالب او د افغان دولت سوله ده اوس که دولت دومره دا د هر کشر نه د هر ځای نه دا ولس استازي راټول شول او کېناسته سولې د سولې د مشورتي جرګې ته راغله نو اوس د طالب هم دا ووایي چې آیا که چېرته طالب په دې کښې یقیني او غواړي چې د هغه د افغانستان د خاورې بچی ده د افغانستان سره مینه لري نو داسې فکر دې وکړي چې دغه خلک چې راټول شوي وو دا مشورتي جرګې ته دا هم د طالب دپاره راجوړ شوي وو دغو په ښکاره په دې خبرو کښې ویلي دي په دغه چې طالب هم د دغه خاورې بچی ده که چېرته نور خلک راځي او نور دلته په دې دولت کښې ونډه اخلي دغسې طالبانو ته هم ونډه ورکړه شي لکه څه رقم چې حزب اسلامي راغی دغسې د نور هغه خو دلته بله مهمه خبره دا ده چې دلته چې کوم خلک جنګېږي هغه اکثره د طالب دغه اوس څوم پلاوی چې په دوحه کښې ده قطر کښې ده هغوی نه مني هغه وایي چې دغه زمونږ استازیتوب نه شي کولی په ښکاره باندې ځینې داسې یعنې کومه سیاسي ډله چې په قطر کښې ناسته ده د ټول طالبانو استازولي نه شي کولی دا که چېرته دوی د ټولو طالبانو استازولي کولی شوی نو دوی خو دا وربند کړی وو دغه وربند بېلګه خو موږ تاسو ولیدله د اختر په شپه باندې هم ولیدله چې وربند څنګه وربند وو بیا ورسره دغه د تېرې ورځې پېښې وګوره نو که چېرته دوی وربند د طالب په مکمل د طالب په ولکه کښې وی او د طالب په لاس کښې ولی نو بیا ولې دغسې پېښې کېدلې
چې په خاره خو یو مسله بیا دا ښاغلی پاچا چې طالبان خو خپله پاکستان هم په خو او بد ویشلی مثلا کوم چې د پاکستان ګټې ته زیان رسوي هغه بد طالب دی کوم چې بیا د دوی ګټې ته زیان رسوي هغه ښه طالب دی فکر کوي چې دغه ویشل یا پاشېدل د دوی د پاکستان لخوا دی او کوم بل دریم جهت هم شته دی چې تاسو مخکې اشاره ورته وکړه دا معلومه خبر ده چې پاکستان چې څه غواړي هغه کولی شي اول اوس طالبان وایي چې پاکستان زموږ دوست هیواد ده ښه چې دوست هیواد ده دغه دلته چې د طالبانو حکومت دا په طالبانو باندې دغه عملې له کوم ځای کېدلې د کوم هیواد نه کېدلې دلته دغه بمباریانو چې دا تیارو کولی دا د کوم خوانه کېدلې خو دغه پاکستان له خوانه کېدلې بیرته دغه اکمالات چې د خارجو قواو ته راتلل د کوم ځای نه راتلل خو دلته اوس د طالب دریځه معلومه نه ده کله پاکستان ته لاس واچوي کله ایران ته لاس واچوي نو بیا فکر نه کوي چې موږ غلط آدرس ته مراجعه کړې بیا ولې حکومت یا امریکا ولې مستقیم نه پاکستان ته مراجعه نه کوي چې مسله له بیخه یا له ریشې څخه حل شي دا خو معلومه خبره ده که پاکستان سره خبره حل نسی نو سوله ناممکنه ده ځکه ناممکنه ده تیره ورځ سپله ولسمشر په خپلو خبرو کې ویلي دي چې موږ د پاکستان حکومت سره دا خبرې کړي دي چې دوی څه رقم سوله په افغانستان کې غواړي ښه که چېرته د ولسمشر دا خبره کوي چې پاکستان څه رقم سوله غواړي په افغانستان کې نو دا خو معلومه خبره ده چې افغانستان اوس ښه ادرس پیدا کړی ده چې طالب نه مخکې د پاکستان سره خبرې حل کړي د شاه محمود قریشي خبرې خو تاسو ته معلومې دي او خپله چې ویلي دي د درې ورځني اوربند په باره کې ویلي چا دغه اوربند ته زمینه مونږ برابر کړه او دغه اوربند مونږ وکړي نو دا خو معلومه خبره ده چې دلته پاکستان ښکاره مداخله کوي او هیڅ وخت پاکستان د افغانستان فائدې ته د افغانستان ګټو ته ژمن نه ده د پاکستان چې د افغانستان په سوله کې ګټه نه وي هیڅکله دا سوله نه راځي او نه اجازه ورکوي دلته ځینې هغه کومې ستونزې چې دي هغه دولت نشي ښکاره کولی چې پاکستان څه غواړي ګاونډي هیوادونه نور څه غواړي دا خبرې باید دولت ته ښکاره سي او خبرې په داسې شکل ښکاره سي چې طالبانو سره چې مذاکراتو ته کښېني دا ورته وایي چې تاسو د ګاونډي هیواد دفاع مه کوئ تاسو د خپل ځان دفاع وکړئ ښاغلی پاچا د پاکستان تر څنګ قطر څومره دخالت کوي او څومره بې طرفه دغه موضوع مخ ته وړي د قطر جوړښت که موږ تاسو فکر وکړو آیا دا قطر سره کوم جوړ شوی ده او سره کوم تراغلی ده د قطر هیواد ولې دلته خو نور هیوادونه وو ډېر نور اسلامي هیوادونه وو ولې دا مذاکرات په قطر کې شروع کیږي او په قطر کې کیږي دغه هر کومه سیاسي تعاملات چې کیږي کوم خبرې چې کیږي دا د قطر لخوا نه قطر کې کیږي ځکه چې دغه قطر د قطر هیواد جوړښت دا د دې لپاره شوی ده چې د نورو سیاسي کړیو دلته لاسوهنه هم زیاته ده او دلته هغه قوت هم د خپله د قطر حکومت دومره دوله دومره قوي نه ده په دغه ځای کې لکه څومره چې هغه نور ممالک چې قوي دي چې کوم قطر سپورټ کوي او قطر حمایت کوي د قطر د خپله دلته څه هغه لاسرسی یا خپله کومه لاسته راوړنه یا کومه خپله ګټه په کې دی کې نظر کې نه لري دلته د هغه لکه د امریکا چې راځي دلته اوس ولې موږ د امریکا د ګټو لپاره خپل سوله خپل افغانان خپل ځوانان ولې قرباني کو اوس دلته خبرې روانې دي چې ټرمپ انتخابات روان دي او ټرمپ دغه خپل د امریکا دولت لپاره کومه لاسته راوړنه نه لري هغه غواړي چې اوس د افغانستان په دغه نمایشي سوله باندې یو کریډیټ واخلي خو دغه نمایشي سوله افغان دولت نمایشي سوله نه غواړي افغان دولت ورته وایي چې نه موږ سره دایمي سوله وکړه اوله ښه بېلګه یعنې غوښتنه د افغان دولت چې ده هغه اوربند ده نو یو اورکم ده یو اوربند ده اورکم څه معنا چې ولې اورکم ولې اوربند نه راځي اوس راځو دې ته ښاغلی پاچا چې قطر ته تاسو وایئ چې د قطر جوړښت ته باید یعنی سیاسي تعاملات د نورو هیوادونو او دې ته ورته نور مسایل ولې دولت قناعت نه شي ورکولی چې دوی باید خبریالانو ته ویزې نه ورکوي یعنی دوی غواړي چې د تړلو دروازو تر شا چې خبریالان او رسنۍ هلته حضور ونه لري دغه مسله یا دغه خبرې مخ ته یوسي که چیرې داسې یو څه وي څومره مشروعیت لري د تړلو دروازو تر شا د افغانستان په برخلیک باندې خبرې اترې دا اول ځل نه ده د دې نه مخکې په قطر کې ناستې سوي دي تړلو دروازو تر شا خو بیرته هغه خبرې شا سویم دي
آغا پلاوی کوم چې آغا پلاوی راغله وو دی آغا د قرضې په دوره کې وو چې کله د تړلو دروازو تر شا خبرې سوي په قطر کې سوي دی خبرې بیرته آغا کوم خبرې چې کېدلې آغا بیرته آغا دسې خبرې ولې چې طالبانو خپل غوښتنه کړې وله چې موږ افغان دولت د سره کینو بیا هم په هغه ځکه دا خبرې په قطر کې سوي قطر بیرته خبرې افشا کړې ولې هغه کوم چې چا چې نه غوښتل هغه ته هغه خلک هم افشا کړي وو چې دغه خلکو دغلته دغه خبرو باندې بحث کړی ده د هرې خبرې بېلګه او اوس خلک په دې باندې اندېښنه لري چې ګواکې حکومت غواړي چې د تړلو دروازو تر شا په پټو خبرو باندې معامله وکړي او که طالبان یا قطر چې کوربتوب د دغه مذاکراتو کوي معلومه خبره ده چې دولت په دې کې دومره ښکېل نه ده لکه څومره چې طالب ښکېل ده طالب ځینې داسې خبرې ځینې داسې تفاهمات دي چې هغه ما مخکې ویلي چې ورځ په ورځ د دوی په خبرو کې د دوی په دې لیدلوري کې تغییر راځي او دلته هغه داسې خبرې دي چې طالب نه غواړي چې هغه افشا سي او ښکاره سي هغه خپله دلته هغه ځینې غوښتنې چې لکه مخکې خبرو کې ما اشاره ورته وکړه چې افغانستان دولت وایي چې موږ تا پاکستان سره خبرې روانې کړي چې دوی سره کوم سوله غواړي په دې کې مهمه دغه چې دغه میډیا ته اجازه نه ورکېږي مطبوعاتو ته اجازه نه ورکول کېږي هغه دا خبرې دي چې دې کې به د همسایه ممالکو د هغوی ګټې معلومېږي چې هغه اوس طالب ځینې ډېرې نورې ویډیوګانې خپرې شوې دي چې په اجتماعي صفحاتو کې چې هغوی د پاکستان نه ډېر خوشحاله دي او وایي چې دغه زمینه یې برابره کړله دا خبرې موږ سره موږ او د افغان دولت برابرې کړلې ورسره ډېر ته بېرته طالب هغه ته نه ګوري چې آیا دغه ملا برادر د چا له خوا نه ونیول شو د چا له خوا نه بندي شو د چا له خوا نه زندان ته ولېږل شو چې بېرته اوس راغی ما هغه د طالب پاکستان له خوا نه بېرته خوشې کېږي بیا هم دوی د ما هغه مننه کوي د ما هغه شکریا کوي ورته وایي چې ولا موږ سره پاکستان ورور ده او ښه ملګری ده نو ښه ملګری خو دا خو دغه ښه ملګري تا باندې دغه خپل دا ښه نظام دی د خپل ښه ملګري در باندې خراب کړي دلته خو په هغې وخت کې نه د افغان دغه اوس کوم پلاوی چې دغه پلاوی خو په هغې کې مداخله نه لرله نه په هغه وخت کې د کرزی صاحب وو چې کرزی صاحب دوی سره په مخالف جهاد کې جنګېده نه ورسره ولسمشر غني وو چې دوی په مخالف جهاد کې ورسره جنګېده همدغه د پاکستان له خوا نه حمایه سوه د پاکستان له خوا نه بېرته په دوی باندې د دوی نظام ړنګ شه بېرته اوس دوی چغې وایي چې پاکستان د موږ دوست هېواد ده د موږ حمایت کوي د موږ سپورټ کوي صحیح ده حمایت خو سپورټ دې کوي همدغه حمایت او سپورټ نه مخکې تا نظام همدغه دوست هېواد دی ړنګ کړي نو راځه د دې اول ځان دا به جهان دا ولته دی خپل غوښتنه دی افغان دولت سره یعنی په توګه پاکستان هم طالبان څخه د ابزار په توګه کار اخلي هم داسې یو څه د خپل هیواد په ګټه لپاره البته نو دا خو معلومه خبر ده هیڅ څوک یو چې دا د افغان دولت ته وسوګورو که امریکا افغان دولت سپورټ کوي د افغان پوځ سپورټ کوي نو دا خو د دې لپاره د الله د رضا لپاره یې نه سپورټ کوي دا خو د دې لپاره سپورټ کوي چې دلته امریکا خپلې ګټې لري د ابزار په توګه ترې کار اخلي ډېره مننه پاچا صاحب سلامات اوسې چې زموږ بلنه مولاله مننه اجمل پاچا سیاسي تحلیلګر وو چې په ټوله کې د مرکچی پلاوي سفر کې د ځن پر موارد علمي سره بحث درلود سلام و وقت شما بخیر خوش آمدین به ادامه برنامه آغاز روز با ما مینا خیری خب بیشتر در این قسمت بحث میکنیم روی مشکلات جوانان و همچنان مشارکت جوانان در بحث سال آقای سیام پسرلی آگاه اقتصادی با ما وصل هستند و سوالات می داشته باشیم ازشان آقای پسرلی سلام وقتتان بخیر سلام و صبح شما بخیر وقت شما هم بخیر ممنون آقای پسرلی هرچند میدونین که فعلا بحث روند صلح هست و همچنان مذاکراتی که قرار است برگزار شود چه فکر میکنین که جوانان چی نقش دارند در بحث پروسه صلح خب ما به این عقیده هستیم که ما نسل فعلی و نسل آینده افغانستان هستیم مسئولیت حکومت با دوش ماست انشاءالله ما خود را در افغانستان میبینیم آینده خود را در افغانستان میبینیم با اون دلیل است که ما خیلی تشویش داریم و چپ نمیشینیم کوشش میکنیم که رول بسیار فعال داشته باشیم حداقل بتانیم که دمی اوضاع سهیم باشیم و آینده خود را بعد از این بعد از خود ترسیم کنیم و رقم بزنیم تا به حال
اندی مرا با ما دیگران ترسیم کردن کسایی که به خاطر منافع کم خود یا منافعی که خودشان داشتن به مو فکر میکردن به مو دلیل تصمیم گرفتن. بعد از این ما میخواهیم که در تصمیم گیری ما صحیح باشیم. صلح بر ما خیلی مهم هست، به کاربار ما، به تجارت ما، به اقتصاد ما، به ترانزیت ما، به مردم ما، به جوانان ما، به نسلهای آینده ما خیلی زیاد مهم هست. اگر صلح همی بود امروز ما سر بند برق کنه را می داشتیم در افغانستان. امروز اگر صلح همی بود ما فابریکی گلبهار را می داشتیم. امروز اگر صلح همی بود ما فابریکی نساجی در افغانستان می داشتیم. می توانستیم فابریکات سمت را داشته باشیم. می توانستیم که از مس عینک افغانستان استفاده کنیم، از کان حاجیک استفاده کنیم، از ذخایر ما استفاده کنیم، از معدنیات ما استفاده کنیم، از موقعیت استراتژیک ما استفاده کنیم. ولی بدبختانه ما در خلای بسیار جدی و بزرگ که نبود صلح است قرار داریم، نتوانستیم از این امکانات استفاده کنیم. درست آقای پسرلی، همه نگرانی ها از نبودن صلح است، اما حالا فعلا بحث روی جوانان است که جوانان یک قشر بزرگ از جامعه و افغانستان را تشکیل میده، اما دید شما چی است؟ آیا واقعا در بحث پروسه صلح تا حال به جوانان نقش داده شده؟ یک اندازه نقش داده شده. ما که تعقیب میکنم میبینم در کنفرانس ها، در لوی جرگه و در بعض باشاب نقش داده شده و همچنان در حیات مذاکره کننده هم جوان هستن. تقریبا خب یک اندازه عمرشون زیاد هست، میتونیم بگیم که جوان هستن. بنمایندگی از جوانان رفتن، حضور دارن، اشتراک دارن، صحبت میکنن. توقع ما اینمی است که ضرورت واقعی جامعه ما را در نظر بگیرن و تمام مشکلات که ما در افغانستان داریم در نظر بگیرن، به توافق همه جانبه باید برسن. امروز اگر طالب هست، امروز اگر ما هستیم، حکومت هست، مردم عام هست، هم آدمی آتش میسوزیم. طالب هم کشته میشه، افغان هم کشته میشه، ما هم کشته میشیم، حکومت هم کشته، اردوی ما کشته میشه. به اون دلیل است که باید یک تصمیم قاطعی گرفته شود تا امین نسل فیلی و آینده بتونه به راحتی کارهای خود را پیش ببرن. درست. آقای پسرلی، شما میگین که جوانان تا حال نقش داشتن در بحث پروسه صلح، اما مراسمی که برگزار شد و تمام تعداد زیاد از جوانان در آنجا اشتراک داشتن، اونا گلمند از این بودن که در بحث پروسه صلح به ما نقش دادن نشده. خب ما نمیتونیم که تمام افغانستان را دخیل بسازیم، فقط میتونیم که نماینده مردم و چند تعدادی که مشخص است باید برن معرفی شون و بتوانن از جهانان و از مردم افغانستان نمایندگی کنن، باید برن در آنجا حضور داشته باشن. ولی ما مطمئن هستم اگر وقتش بیاید ضرورت شود جهانان دیگر هم سهیم خواهد شدن. همین لوی جرگر شما دیدین اکثر جهانان بوده بودن حضور داشتن، تصمیم گرفتن و گفتن که باید 400 نفر از طالبان باید رها شود. ما بیشتر در موضوعات سیاسی و صلح بحث نمیکنم، ولی موضوعی که میبینم تعقیب میکنم با جوانا یک اندازه صحیح هستن. ولی منطقی میگه که ما نمیتونیم تمام جوانه افغانستان را صحیح بسازیم. 2500 تا دلوی جرگه حضور داشتن، قبلا هم یک جرگه مشورتی ساخته شده بود، در کنفرانس ها و برنامه حضور داشتن. حالی بعد از این یک شورای جوانان ساخته میشه که رئیس جمهور با جوانان میبینه، ملاقات میکنه، صحبت میکنه. یه همه موضوعاتی هست که ما فکر میکنم یک اندازه در این بخشا جوانا سهیم هستن و اگر بعضی دوستا مثلا نظریات خود را دارن، نمیبینن که نظریاتشان در آنجا گنجانیده نمیشه، میتونن که سریق رسانه شما دیگه رسانه ها و همچنان سریق نوشتن و ترتیب ویدیو ابراز نظر کنن و آواز خود را به حکومت برسانن تا حکومت هم نظریاتشان را در نظر بگیرد. درست. آقای پسرلی، نظر شما این است که جوانان نقش عمده ای را در بحث پروسه صلح داره، اما یک موضوع دیگر یا بحث دیگر این است که گفته ها از این قرار بود که در جرگه مشورتی هم تعداد زیاد از جوانان اشتراک نداشتند، یعنی بعض از وکلای پارلمان بود، کسایی که در رأس حکومت بودند. اما به هر صورت این موضوع چی فکر میکنه؟ این جوانان کشور چگونه میتوانند که یک طرف مطرح مسئله صلح در افغانستان باشند؟ در قدم نخست با تمام جوانان افغانستان یک خواهش دارم که
باید خیلی تخصصی پیش برن، خیلی تخنیکی پیش برن، خیلی علمی باید پیش برن، بالای خود باید سرمایه گذاری کنن، ظرفیت خود بیشتر بالا ببرن. میفهمیم که این مذاکره در چنین اوضاع با طالبا یا با مقامات طالبا خیلی سخت هست و دورانی که مطالعه خوب نداشته باشند، تخصص بیشتر نداشته باشند، یا ممکن است کشور بیشتر قوی نداشته باشند، یا اصول مذاکره نگفتند. اگر ما معرفی کنیم، طبعا ما نمیتونیم که یک وضعیت برد گوت را با میان بیاریم. بازاری اگر تیم ما ضعیف باشه و تیم مقابل بیشتر قوی باشه، ما زیاد چیزا را از دست میدیم. به ما اینجا خیلی مهم این است که کسایی باید برن که از منافع ما، از منافع جوانان، از منافع ملی افغانستان دفاع کنن و مذاکره کرده بتانن. اما زبان را، این مذاکره را باید بفهمن که چطور باید پیش برن. ما خواهش میکنم از جوانان که در اینجا خیلی منطقی پیش برن، احساساتی پیش نرن. درست از جوانان ما خیلی زیاد داریم. شما ببینید در افغانستان جوان زیاد است ولی متخصص کم هست، جوان مسلکی بیشتر کم هست، جوان که واقعا بتانه که مذاکره خوب کنه کم هست. ما کم داریم. بدبختانه بکنم، ما در 40 سال در جنگ بودیم با یک قسم جوان ها که اگر ما مثلا جمع کنیم با نمایندگی از اولاد اولاد ببریم در آنجا در میز مذاکره بنشانیم و بعضا تانه مذاکره کنن یا مثلا از منافع داخل افغانستان دفاع کنن، باز در ما فکر میکنیم که اکشارت ملی ما مثلا مرتکب میشهیم. درست. آقای پسرلی، شما در گفته هایتان یادآوری کردین که جوان های تخصصی کم است، اما گاهی گفته میشه که ظرفیت لازم وجود نداره، البته با گفته شما همچنان، اما از دید شما این ظرفیت را باید کی با وجود می آورد؟ دوستی مرجع خیلی مهم هست. در قدم نخست خود جوان هست. ما خودمون مسئولیت داریم که باید خود را برسانیم، زحمت بکشیم، درس بخوانیم، کار کنیم، شب و روز خود را یکی بسازیم. از کارهای بیهوده باید دست برداریم. ما از جوانانم خیلی راضی نیستم. بدبختانه بگم جوانی که چند نفر، صد نفر رو ذکر کنیم، صد نفر شما در رسانه ها میبینین، این همه نمایندگی از تمام افغانستان را کرده نمیتونه. شما برین به ولایت، برین به لغمان، برین قندار، برین مزار، برین ولایت دیگه، برین غزنی، برین زابل، برین در آنجا ببینین که جوانا در کدام کارها مصروف هستن. وقت خود را بیجای مصرف میکنن، مطالعه نمیکنن، درس نمیخوانن، یا مثلا در مورد عادی خود فکر میکنم. در قدم نخست ما همی جوانا را تشویق میکنم و شان خواهش میکنم که متوجه عقیده خود باشن، باید سرخست را گذاری کنن. در قدم دوم مستقیما حکومت مسئولیت دارد. حکومت به دلیل مسئولیت دارد که اگر امنیت تامین شود، جوانان ما از جنگ فکری به جنگ اقتصادی میآید. به این معنا که ما دیگه در این مورد فکر نمیکنیم که باید یک نفر میخرد دیگه نفر بکشه، یا در مورد کشتار و قتل و قتال ما باید فکر کنیم. بعد از این ما در مورد رقابت های اقتصادی فکر میکنیم، رقابت های پیشرفت فکر میکنیم، چطور میتونیم پیشرفت کنیم، به پای خود استاد شویم. و همچنان امکانات درسی را حکومت باید به سطح بسیار بالا مهیا بسازه تا بتانیم جوانان فوق العاده خوبی را داشته باشیم. هم حکومت مسئولیت داره و همچنان هم دولت مسئولیت داره و هم فامیلا مسئولیت داره. بزرگا فامیلا خیلی رول و نقش مهمی را دارد. اگر رشان بالای نسل فیلی و نسل عهدی خطاوی خوب داشته باشن، ما مطمئن هستم که نسلهای بعدی و عهدی ما خیلی خوب و خیلی عالی خواهد بودن. درست. آقای پسرلی، شما جوانها را مقصر دانستین و گفتین که درس نمیخوانه و همچنان اشاره کردین به این که حکومت باید فراهم بسازه بعض امکانات را، اما فکر نمیکنین که واقعا در شرایط فعلی که ما جوانان زندگی میکنیم، شرایط برتر مساعد نیست که جوانا برن به طرف تحصیل، مهاجر میشن و میرن بیرون از کشور با هزاران مشکلات دست و پنجه نرم میکنه، اما فکر نمیکنین که مقصر اصلی حکومت است؟ ما باید بگویم که از حکومت ما زیاد گله کرده نمیتونیم. حکومت خودش در حالت جنگ است، مشکلات خود داره، مشکلات مدیریتی خود داره، فساد در رگ دولت و حکومت جا شده. این مشکلاتی است که در حکومت وجود دارد. حکومت ما زخمی هست، حکومت ما جور نیست، ما سیستم خوب نداریم، حکومتداری خوب نداریم، حاکم بسیار خوب نداریم، سیاست مداری بسیار خوب نداریم. این مشکلات را ما همه را قبول داریم، این چلنج وجود داره. به اون خاطر است که ما باید در انتخابات آینده، در برنامه آینده، پروگرامه آینده باید خیلی متوجه باشیم. اشخاصی را باید رای بدیم به حکومت بیان که واقعا به نفع کشور ما کار کنه و بتانه مدیریت کنه، این کشور را مدیریت کنه، جنگ را مدیریت کنه، اقتصاد را مدیریت کنه، اوضاع اجتماعی و سیاسی را باید مدیریت کنه. در قدم اول این مشکل در حکومت وجود داره.
من با موضوع شما در قدم دوم جوانان که ما مقصد دانستم است که ببینید مبارزه آسان نیست. در مبارزه ما از کشته میشیم، از بین میریم، وطن ما از ما گرفته میشه، خانه ما گرفته میشه، غریب میشیم، فقر و بیچارگی بالای ما میآید، ولی کشور ما از دیگر ما باید ایر بسازیم، باید اجازه ندهیم. ببینید پاکستانیا، ایرانیا، هندیا، ازبکا، به طرف ترکمنای ما که تو کشور ترکمنستان است، این مردم ها با آسانی نتونستن که استقلالیت خود را نگاه کنن. یه اشخاص مبارزه کردن، قربانی دادن، حکومت خود را نگاه کردن، اشخاصی را تعیین کردن که از روی حکومت از مردمشان بد نمایندگی کنن. شما ژاپن را ببینید، دیگر کشورها را ببینید، همه زحمت کشیدن. ما هم باید زحمت بکشیم. از جایی که ما وطن می بانیم بریم به دیگر کشورها میریم، بعد همی کشور باشیم، همی کشور را باید آباد کنیم و سهم بگیریم در آبادی کشور. ما کشور را با کسایی ماندیم که در خارج جای ندارن، وظیفه گرفته نمیتونن، موقف گرفته نمیتونن، ولی در افغانستان که هستن بالا و قدرت دارن و حکومت دارن و معین هستن و وزیر هستن و رئیس جمهور هستن. اگر همین اشخاص با استعداد که فعلا در خارج هستن و دیگر کشورها استفاده میکنن به افغانستان بیاید، ما از استعدادشان استفاده کنیم، ما مطمئن هستیم که افغانستان مجور میشه. درست. آقای پسرلی، در حال حاضر هیئتی که تعیین شده به خاطر مذاکره برن به طرف قطر، چی فکر میکنین؟ آیا این هیئت میتونه که از تمام جوانب و مسائل دفاع بکنه در برابر طالبان و همچنان از حق و حقوق جوانان؟ در جدو موضوع هست. اول پیش از وقت که ما قضاوت کنم، دومی است که ما یک رهنمود به حکومت دادیم. او رهنمود در جرگه مشورتی سال گذشته قانونشان در می جرگه بحث شد و رهنمود به حکومت داده شد، باید به اون اساس پیش بره. احیانا اگر دیدیم که نمیتونن، ما جوانا دیگه سایر جوانایی که در اینجا هستن سهیم هستن، میتونیم که آواز خود بلند کنیم و از حقوق خود دفاع کنیم. اگر دیدیم که مذاکره کرده نتونستن، میتونیم که بالای حکومت فشار بیاریم، آواز خود بلند کنیم. درست. آقای پسرلی، چی فکر میکنین؟ درست، چون وقت کم است، چی فکر میکنین با چنین ایده ای که طالبان در حال حاضر داره، هنوز حکومت افغانستان به رسمیت نمیشناسه و نیروهای افغان را متهم میکنه به ویرانگر بودن افغان ها و همچنان ملت افغانستان و سرزمین افغانستان، چون این ایده ای را که طالبان داره میتوان که با طالبان کنار آمد؟ خب طالبان ادعای خود را داره، دولت ادعای خود را داره. دولت میگه طالبان وطن را خراب کردن، از بین بردن و ظلم کردن و این کار را کردن و کار را کردن، مشکلات ایجاد کردن، با بدگه کشور را جاسوسی میکنن. طالبان واضح که حکومت قسم از حکومت، حکومت اکثرا نیست، حکومت حکومت واقعی مردم افغانستان نیست، حکومت از طرف دیگه کشور را تامیل میشه. در بدنه حکومت اشخاصی هستن که بدگه کشور را کار میکنن، در این حکومت کسایی هستن که ما را میزنن، ما را میکشن، بالای مردم ظلم میکنن، برنامه مختلف ما را دستگیر میکنن، بالای خانه ما تعرض میکنن. این موضوعات است که هم دولت و هم طالبان ادعا دارن. این ادعا تا زمان صاف نمیشه، پاک نمیشه، تا که اردوشان بالا یک میز نشینن، صحبت نکنن، امو موضوعات را، امو گریه ها را باز نکنن. هر وقت گریه ها باز شد، باز معلوم میشه که ما با کدام طرف روان هستیم. ما فکر میکنم که چیزی که خیلی مهم هست، ما سفر کردم، دیدم مردم ما دیگه در پشت موضوعات گذشته نمیگردن، فقط بعد زنمی باز همین میخوایم صلح بیاید، آرامی بیاید. نقصیزی هم نیستیم که دولت مقصر است، طالب مقصر است، احمد مقصر است، محمود مقصر است. اون حکومت هم 5000 نفر رها کرد، طالبان باز بنده دولت رها کردن. بازی بیاین بیشینن صلح کنن و ما بازی صلح هم مهم است. صلح سرتاسری افغانستان مهم است که در روی یک میز بشینیم، کار کنیم، صحبت کنیم و بتانیم بالای پروژه اقتصادی یک جا کار کنیم. درست. آقای سیام پسرلی، آگاه اقتصادی، ممنون از این که در برنامه با ما بودین. سپاس.